Așa, stați în unde? Stați în unde? Mama, Aian. Da, vă sta Aian, vă în unde? La Atiga Pia. A, o sta? Da, mai tăi. Să mă iară haștă din aie. Tăi era hpuli din aie, o sta? Da, mai năzvali. Mustafa, tăi zara hoașa. Da, hoașa, bea, bea. Ha, au daga sumera. Ta vali da se khule kapde juri. Da vali da ta nena juri. Nena. Ha. Nena shukra. Da. Da gol para lu. Ha. Au ta se la sel la ravti. Ha, nena chakari bu. Lumne ji da ta ಸುಲೂಬಿ تاسو لوبي کوي ساحل ته ډیر روانې مکوخه مکو چغې ودا چغې چې وهي چغې مو وها تعالو ته ښه ښایست جنې ته ډیر ښه ساحل خالق نه دی دا دا اوس وګوره کاندې ډو خالق دی نه بس سمیر ښه سمیر ته خالق وا چرګوټی نه دا بیزو د بیزو کر بس خره چلاړو دې دې ویډیو نه خره چلاړو چې زموږ ګناه معاف شو دا ورکان خو دا دې دا نورانې چې دا هو باندې ته یو او کنه روان دې کنه وله اخوا تاسو څه کوي درز به خوري درز څه به خوري درز څه کنه